بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو ما نن تاسو له داسې ویډیو راوړله، انشاءالله دې ویډیو کتو سره به تاسو انګلیش نور هم سترانګ شي. که ویډیو مو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ، ځکه موږ د دې چینل نه هره ورځ دغه شانې د انګلیش ویډیوګانې اپلوډ کوو. پیل اف د اورنج، مالټه سپینه کړه. پیل اف د اورنج، پیل اف سپینه کړه. پیل اف گیٹ پری خلاصه کا. گیٹ پری گیٹ ڈاؤن کوشا. گیٹ ڈاؤن گیٹنگ ڈاؤن کوزیگا. گیٹنگ ڈاؤن. I hate myself زپٹ شوم. I hate myself. The moon is hidden سپوږمۍ پټه شوه. The moon is hidden. Shining وپړقېده. Shining. Sun is shining نور وپړقېدو. Sun is shining. Make it run وځغلوه. Make it run.